اتلا صاحب په دوړو باندې تاسو مخشم خبره کړې ده خو کله چې وضاحت وکي په تفصیل سره ولې چې ډیرو خلکو دا ګیله ده چې په دوړو تاسو په تفصیل خبره نه ده کړې چې دی مننه دوړو خیمه د نار تو زیرستان ډیره مشهوره قبیله ده تکړه خلک دي نن سبا تعلیم یافته ډیر دي کاروباری ډیر دي مشهور پروفیسران عالمان است په خاص کر په ډاکټرانو شه ډاکټران ډیر زیات مشهور دي په او پاسته خلق هم دی پڑھا لکھا دوڑ چی دی کرلین دی پا کرلین شے کودائے کاکائے پا کاکی شے بیا برہان برہان شے لکمان پا لکمان شے بیا شیتک پا شیتک شے بنوزی دوڑ او تنی دا دری وڑا سر ورون دی تانائی دا وڑ او بنوزائی دا ورون دی شیتکان دی دا شیتک پیدا لکمان دوڑ چی دی دا ٹوچی وادی چی ورطیائی دی کورمې په دې غاړه لاندې بنو سر ناواخله پاسه وزیرو پورې دا تیرا پورې دلته ټول دوړ پراته دي په یوې روایت شې لیا دا لیکلي دي چې دا شاه حسین غوري چې وکړه هغه د اغ دوه زمنو یو ساروان وا ساروان موږ هلته ذکر وکړله هغه دو ټول تاریخ سره د یوې ښځې نه و یو د بلې نو یو ساروان خان وا یو داوړ خان وا دا داوړ خان له اغ داوړ نه راوتلې دي خو دا روایت سل فیصد درواغزن ده درواغزن ده دغ هیڅ دغ دوړ سره تعلق نسته که هغه دوړ خان وا به بل وو خو د هغه نسل مخته په تاریخ شي نسته بالکل ٹھیک دی دوړ چې دی دا بیا په دوو باندې تقسیم دی یوه ته دو تور ګوندی آی یوه ته سپین ګوندی آی دوړ په خپل مینځ دوړ په خپل شي په دا تور ګوند شي تپیزاد دی تپیزادو شي حیدرخیل دی ایپی دی ایسوری دی دولت خیل دی برو خیل دی تاپی دی دا میرانشاہ دی او بویا یا بویا خیل دا ټول پشه دی دو په تور گوند شی رازی پس پین گوند شی ملازاد دی حسو خیل دی مساکی دی ورمز دی زیرکی دی پشه او موزی خیل دی پشه خادی دی پشه ایدک دی پشه مبارک شاہ دی پشه حکیم خیل دی ارغون دی پشه درپا خیل دی غمزونی دی پشه او ملخ دی املخ دی پشه وزی مندی دا دی سول دی دوڑو لند تاریخ او دی نارت وزیرستان شه لوزیرو با دا دوما غٹا قبیله دا چی شدیر شمیره او تا دا دی دا